औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नन मुंगा इंडिकेट लेक्चर नंबर 3 स्टार्ट को न्यूटन लॉज एंड कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम। न्यूटन लॉज एंड कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम के मुंगा नंबर 1 स्टडी को न्यूटन फर्स्ट लॉ। पहले राजू मुंगा कमी वेला था न्यूटन फर्स्ट लॉ स्टडी को। न्यूटन फर्स्ट लॉ तमुंगा बलनुम लॉ ऑफ इनर्शिया हम वही। न्यूटन फर्स्ट लॉ तद्वेम नुम लॉ ऑफ इनर्शिया हम विलिशी। न्यूटन फर्स्ट लॉ दे स्टेटमेंट दारे चिका फर्स का पयो बाडी बांधे ऑल एक्सटर्नल फोर्स इज द जीरो बराबरी नो दे बाडी एक्सेलरेशन महम द बराबरी द जीरो बराबरी चिकल एक्सेलरेशन जीरो दे दो कंडीशन पॉसिबल दी या वेलोसिटी जीरो दा और या वेलोसिटी सदा यूनिफॉर्म दा या वेलोसिटी जीरो दा और या वेलोसिटी सदा यूनिफॉर्म दा वस चिकल वेलोसिटी जीरो दे मतलब बाडी पस के दा पर रेस्ट के दा और कपरस का बाडी द बाडी वेलोसिटी यूनिफॉर्म दा मतलब बाडी पर यूनिफॉर्म मोशन के दा मतलब बाडी से कभी यूनिफॉर्म मोशन कभी नमुंग विच द न्यूटन फर्स्ट लॉ दो पार्ट दी यो रेस्ट दे यो सरे यूनिफॉर्म मोशन दे यानी न्यूटन फर्स्ट लॉ अप्लाई कीगी रेस्ट था और न्यूटन फर्स्ट लॉ अप्लाई कीगी यूनिफॉर्म मोशन था। यानी फॉर एग्जांपल मुंगई कपरस का यो बुक थे और दा पे टेबल बांधे प्रोत थे दा पर रेस्ट के दे दा पर रेस्ट के भी द सो पुर पदवान एक्सटर्नल फोर्स लगे दले नहीं मतलब एक्सटर्नल फोर्स पे जीरो दे दा बाडी बा पर रेस्ट की भी और हमेशा द पारा बा पर रेस्ट की भी दा शान मुंगई कपरस के मून दे और मून जमू सरा हमेशा द पारा यूनिफॉर्म मोशन कई न दा बदा हमेशा द पारा यूनिफॉर्म मोशन कई द सो पुर पदवान एक्सटर्नल फोर्स लगे दले नहीं मतलब द सो पुर पदे मून बाने एक्सटर्नल फोर्स सब बराबर दे द जीरो बराबर दे जो द वेलोसिटी बस भी यूनिफॉर्म भी चूँकि मुंगवे एक्सटर्नल फोर्स कल जीरो भी वेलोसिटी बस भी यूनिफॉर्म भी न मतलब मून दे मून कम दे पदवान एक्सटर्नल फोर्स निश्ता जो द मोशन संग दे यूनिफॉर्म दे उस राजू मुंगवी छे न्यूटन फर्स्ट लॉ त लॉ ऑफ इनर्शिया वही इनर्शिया सत विलिशी इनर्शिया मुंगवी का परस का दाजुं सरे बाड़ी दा फॉरेस्ट के दा न्यूटन फर्स्ट लॉ के परस का मुंगवी का दा बाड़ी दा फॉरेस्ट के दा और परस क्या पद के पदवाने मुंगा फोर्स लगाऊ और पद के मुंगा सब पैदा को मोशन पैदा को न दा बद दे मोशन से कई अपोजिशन बकई ओले से कछ दा बाडी फॉरेस्ट के दा और दा जान सतल वाली पस के फॉरेस्ट के न मुंगवी दा बद दे मोशन अपोजिशन कई और हम दे मोशन दे अपोजिशन तमुंगा सवई द मोशन दे अपोजिशन तमुंगा इनर्शिया हुई दा शान मुंगवी का परस का यो बाडी दा और दा चिकमने ने यूनिफॉर्म मोशन कई का परस का दा बाडी दा और दा से कई यूनिफॉर्म मोशन कभी नमुंगवी का फर्स का मुंग बदे बाडी बांधे फोर्स लगो और दमुंगा रावलू सता अरेस्ट तैरावलू नमुंगवी चूँकि दा बाडी पर यूनिफॉर्म मोशन के वा और दा खपल यूनिफॉर्म मोशन जारी सातल वाड़ी और दमुंगा रेस्ट तरावलू न दा बद रेस्ट सकई अपोजिशन बकई हम दा द रेस्ट दे अपोजिशन तमुंगा सवई इनर्शिया वतवई नमुंगवी छे इनर्शिया पासल के विलिशी द रेस्ट यादा यूनिफॉर्म मोशन अपोजिशन था द रेस्ट याद यूनिफॉर्म मोशन अपोजिशन तमुंगा सविलिशु इनर्शिया वतविलिशु वसो मुंगा यो खबर को च मास चकम दे नदा समयर कई इनर्शिया मयर कई यानी मैथमेटिकली मुंगा इनर्शिया मयर कोली शुदा सप मदद सरा द मास प मदद सरा नो कफरस क्या क्वेश्चन दा सिराशि चे इनर्शिया बमुंगा मैथमेटिकली दसन मयर को न इनर्शिया बमुंगा मैथमेटिकली मयर को प मास प मदद सरा वसो कफरस क्या मुंग नसुक तपोस कि द इनर्शिया फार्मूला ब्यासी नजमुक से द इनर्शिया फार्मूला द m = f डिवाइडेड बाय a वस द मतलब दारे च द कमी बाडी मास च सेवाओ दावा कि एक्सेलरेशन डेर कम पैदा कोलिशी यानी मतलब द कमी बाडी मास च सेवाओ इनर्शिया सेवावा न द बाडी ब पाकिस्तान सरा ने एक्सेलरेट की यानी एक्सेलरेशन ब सही कम बई और कफरस का देव बाडी मास कम दे न दा पासान सरा एक्सेलरेट की मतलब द कमी बाडी च मास कम दे मतलब इनर्शिया कम दा न दा बाडी ब पासान सर से कोलिशी एक्सेलरेट कोलिशी जो दाउज मुसरा न्यूटन फर्स्ट लॉ मुंग तपासल के से डिफाइन कई न्यूटन फर्स्ट लॉ पासल के फोर्स डिफाइन कई न्यूटन फर्स्ट लॉ पासल के से डिफाइन कभी फोर्स डिफाइन कभी जो दाज मुंग सर चिकम ने न्यूटन फर्स्ट लॉ हुआ उस पर सिराज मुंगा न्यूटन सेकंड लॉ था न्यूटन सेकंड लॉ जुंग सरा न्यूटन सेकंड लॉ तराजू न्यूटन सेकंड लॉ दावी चकचरत के पयो बाडी बांधे फोर्स वलगी पद के बा एक्सेलरेशन ए पैदाशी चकले पयो बाडी बांधे फोर्स एफ अप्लाईशी पद के बा एक्सेलरेशन ए पैदाशी
دا एक्सेलरेशन چې کوم په دې باډي کې پیدا شو دا به فورس ته ډایرکټ پروپورشنلی او एक्सेलरेशन چې کوم په باډي کې پیدا شو دا به دغه باډي ماس ته انورس پروپورشنلی یعنی مطلب په یو باډي باندې فورس ولګېدو په دې کې एक्सेलरेशन A پیدا شو एक्सेलरेशन به فورس ته ډایرکټ پروپورشنلی एक्सेलरेशन به ماس ته انورس پروپورشنلی دا موږ په نیوټن فرست لا کې هم ایکسپلین کوو چې د کومې باډي ماس سیوا مینس انرشیا سیوا و دا په اسانه باندې نه एक्सेलरेट کیږي او د کومې باډي ماس چې کوم دا په اسانه باندې एक्सेलरेट کیږي اوس موږ دا دواړه ایکویشنز کمباین کوو A is directly proportional to force inversely proportional to mass د دې موږ اخري ریلیشن دا راځي شو چې F is equal to ma یعنی فورس موږ سره د څه برابر دی د ma برابر دی که فرض کړه دا موږ په ویکټر فارم کې ولیکو چې دا به موږ سره داسې راشي ماس ټایمز एक्सेलरेशन به راشي یعنی مونږ ویلی شو چې فورس برابر دی زموږ سره د ماس ټایمز एक्सेलरेशन اوس مونږ وی چې نیوټن سیکنډ لا په اصل کې مونږ ته ښیي سو د دې پرنسپل څه دی نو پرنسپل دا دی چې دا مونږ ته میر کوي فورس یعنی نیوټن فرست لا چې کوم دا هغه فورس ډیفاین کوي او سیکنډ لا چې دی نو دا فورس څه کوي میر کوي اټ میر فورس دا څه میر کوي فورس میر کوي اوس مونږ د نیوټن سیکنډ لا F is equal to ma د دې یو فارم بل هم لیکلی شو یعنی مونږ وی چې F برابر دی زموږ سره د ma F برابر دی د ma دا شان د کې مونږ एक्सेलरेशन داسې هم لیکلی شو چې ډیلټا v ډیوایډډ بای ډیلټا ټي جو مونږ د a دا ویلو راخلو په دې ایکویشن کې لګو چې دا به راشي مونږ سره F is equal to m into ډیلټا v ډیوایډډ بای ډیلټا ټي जो F is equal to دا به راشي مونږ سره ډیلټا ډیوایډډ بای ډیلټا ټي دا ډیلټا ډیوایډډ بای ډیلټا ټي په خپل ځای راغی مونږ د v سره څه وکړو ملټیپلای کړو جو دا به راشي مونږ سره F is equal to ډیلټا ډیوایډډ بای ډیلټا ټي په خپل ځای او د پروډکټ اف ماس اینڈ ویلاسټي ته مونږ سوي مومنټم وته وي جو F is equal to ډیلټا p ډیوایډډ بای ډیلټا ټي دا زموږ سره دا هم زموږ سره په اصل کې څه ده نیوټن سیکنډ لا ده دا زموږ سره سره په اصل کې نیوټن سیکنډ لا ده F is equal to ډیلټا p ډیوایډډ بای ډیلټا ټي اوس راځو بس موږ نیوټن تړ لا ته راځو نیوټن تړ لا دا مونږ وی د هر یو ایکشن فورس لپاره یو صحیح ریاکشن د هر یو ایکشن فورس لپاره یو صحیح ریاکشن ایکشن او ریاکشن دا به دواړه په میګنیچیوډ کې دیو بل برابري او په ډایرکشن کې بسنګي اپوزیټ په یعنی مطلب کدا یو باډي دا بل باډي دا باډي 1 شو دا باډي 2 شو باډي 1 چې کوم نه دا په 2 باندې فورس لګي او باډي 2 په 1 باندې فورس لګي نو موږ که فرض کا په باډي 1 باندې فورس معلومو نو موږ لیکو چې فورس ان 1 ډیو ټو 2 دا برابري دا شانت کې باډي 2 باندې هم چې کوم نه 1 فورس لګي جو فورس په 2 باندې د 1 د وجنه جو دا راغی زموږ سره F12 is equal to F21 د F12 مطلب دی فورس ان 1 ډیو ټو 2 او د F21 مطلب دی فورس ان 2 ډیو ټو 1 نو 1 په 2 باندې فورس دې سره ته لګي او 2 په 1 باندې فورس دې سره ته لګي نو د دواړو فورسونو چونکې په ډایرکشن کې اپوزیټ دي د دې وجه نه موږ دلته کې څه ولګو نیگیټیو ساين ولګو نو موږ وی چې نیوټن تړ لا د ایکشن او ریاکشن په باره کې دا که پرس کومه د فورس ته ایکشن وي او جو د فورس ته موږ سو وي ریاکشن نو ایکشن او ریاکشن دواړو میګنیچیوډ کې برابر دي په ډایرکشن کې سری اپوزیټ دي د دې وجه نه موږ دلته کې نیگیټیو ساين ولګو مونږ وی نیوټن تړ لا پاسل کې مطلب مې مونږ ته خیسو نیوټن تړ لا چې کوم نه دا پاسل کې فورس اپلای کوي یعنی دا پاسل کې مونږ ته سخی یعنی فورس اپلای کول نو مونږ وی چې دا راته خی او بل دا مونږ ته دا خی چې فورسز ایگزیست کیږي په پیرز کې فورسز ایگزیست ان پیرز فورسز پس کې ایگزیست کیږي په پیرز کې ایگزیست کیږي نو نیوټن تړ لا چې کوم نه دا پاسل کې په دې پرنسپل باندې کار کوي چې فورسز چې کوم نه دا ایگزیست کیږي پس کې په پیرز کې نو اوس راځو مونږه مومنټم ته راځو چې مومنټم څه ته ویلی شي جو راځو مونږه نیکسٹ ټاپک زموږ سره مومنټم سټډي کوو چې مومنټم څه ته ویلی شي جو زبې مې چې فرض کیا مومنټم مونږ سټډي کوو جو مومنټم مونږ ډیفاین کوو دا چې د پروډکټ اف ماس اینڈ ویلاسټي از کالډ مومنټم د پروډکټ اف ماس اینڈ ویلاسټي از کالډ لینیر مومنټم د پاره مونږ سمبل جوړ کو سو سمال پی او مومنټم کومه کوانټټي ده ویکټر کوانټټي ده مومنټم ویکټر کوانټټي ده د دو ډایرکشن به سره معلومو د دو ډایرکشن مونږ معلومو د ویلاسټي نه چې په کوم ډایرکشن کې د باډي ویلاسټي و هم په ډایرکشن کې د باډي سوي مومنټم بوي که فرض کړه د موږ په ویکټر فارم کې لیکلو غواړو په ویکټر فارم کې دا مونږه داسې لیکلی شو چې پی برابر زموږ سره د ماس ټایمز ویلاسټي نو شان د مومنټم یونټ ته کرا شو د ماس یونټ ته زموږ سره کیلوګرام او د ویلاسټي یونټ ته میټر پر سیکنډ جو کیلوګرام میټر پر سیکنډ او دا برابر زموږ سره د نیوټن سیکنډ هم نو کیلوګرام میټر پر سیکنډ دا هم د مومنټم یونټ ته او نیوټن سیکنډ چې دی دا هم د مومنټم یونټ ته
ओस सर जमुंग द मोमेंटम डायमेंशन था जो किलोग्राम द पारा जमुंग सर कैपिटल M शो द मीटर द पारा L शो डिवाइडेड बाय सेकंड द पारा T शो जो दा बराश जमुंग सर MLT-1 MLT-1 दारा जमुंग सर द मोमेंटम डायमेंशन वस पसी राजमुंग विच मोमेंटम डिपेंड पर सवानी कई नो मोमेंटम पर मास बांधे डिपेंड कई मोमेंटम पर वेलोसिटी बांधे डिपेंड कई यानी का फर्स्ट का देव बॉडी मास इंक्रीज की नो हम मोमेंटम बाय इंक्रीज की और का देव बॉडी वेलोसिटी इंक्रीज की नो हम मोमेंटम बाय इंक्रीज की वसो मुंगराजू कंजर्वेशन मोमेंटम था कंजर्वेशन मोमेंटम स मतलब दे और कंजर्वेशन मोमेंटम मुंगा पर कम कमजे के अप्लाई को राजू पसे मुंगा वर पसे कंजर्वेशन मोमेंटम था नो कंजर्वेशन मोमेंटम दारी मुंगा यो रिलेशन मख के प्रूफ कुछ एफ बराबर जमुंग सरा द डेल्टा पी डिवाइडेड बाय डेल्टा टी नमुंग वी का फर्स क्या पयो सिस्टम बांधे जमुंग सरा एक्सटर्नल फोर्स सब बराबर दे द जीरो बराबर दे और दा से सिस्टम च कम माने एक्सटर्नल फोर्स जीरो बराबर दा से सिस्टम तमुंगा आइसोलेटेड सिस्टम वही दास सिस्टम चिपकम मान एक्सटर्नल फोर्स जीरो दास सिस्टम तमुंगा आइसोलेटेड सिस्टम वही का फर्स क्या जमुंग सर यो आइसोलेटेड सिस्टम दे नमुंग वी जमुंग सर बा डेल्टा पी डिवाइडेड बाय डेल्टा टी दा जीरो बराबर से कछ फोर्स जीरो बराबर दे डेल्टा टी चुंग द जीरो सर मल्टीप्लाई को जीरो बराशी न चेंज इन मोमेंटम जमुंग सर दस बराबर शी द जीरो यानी आइसोलेटेड सिस्टम के बाद चेंज इन मोमेंटम दस बराबरी द जीरो बराबरी was change in momentum da सिलिक्री शुचे पी माइनस पी आई इज इक्वल टू जीरो दा पी आई कमुंग द इक्वेशन दे सर तरवाड़ू जुदा बोसवशी प्लस पी आई बराशी मुंगा कंजर्वेशन मोमेंटम दा से हम विदेशु चे आइसोलेटेड सिस्टम के बा इनिशियल मोमेंटम बा द फाइनल मोमेंटम से बराबरी या मुंगा दसे हम विदेशु चे आइसोलेटेड सिस्टम के बा जमुंग सरा मोमेंटम न क्रिएट कीगी और मोमेंटम बना डिस्ट्रॉय कीगी या मुंग दा से हम विलेशु चे आइसोलेटेड सिस्टम के वजह सर चेंज इन मोमेंटम दस बराबरी चेंज इन मोमेंटम बराबरी द जीरो न दा टूल जमुंग सर द कंजर्वेशन मोमेंटम स्टेटमेंट्स शू वो सर जमुंग विच कंजर्वेशन मोमेंटम मुंगा अप्लाई को ले पकम जे के शू नो मोमेंटम कंजर्वेशन मुंगा अप्लाई को राकट्स था यानी मतलब दारे का फरस क्या जमुंग सर यो राकट ते और दा राकट चकम दे दा फरस क्या बड़ा मोशन कई नमुंग विचे राकट चिकमने दा पश्चात डायरेक्शन के से इमिट कई गैसेस इमिट कई और प अपवर्ड डायरेक्शन के चिकमने राकट मोशन कई नमुंग विचे द गैसेस चिकम मोमेंटम दे द गैसेस मोमेंटम पर क्या पी आई दे और दा शांति के सर राकट मोमेंटम से पी एफ ते नमुंग विच दा जमुंग सर पी एफ द पी आई सभी बराबरी नमुंग दा सिविल इशू चे कंजर्वेशन मोमेंटम चे कमने दा मुंग अप्लाई को इशू सता मोशन ऑफ राकट्स ता दा शांति के मुंग विच का फरस क्या दा जमुंग सर यो बुलेट ते और दा पदी डायरेक्शन के रवान दे प मोमेंटम एम वी सरा मुंग वी का फरस का दा बुलेट पर दो पार्ट्स की डिवाइड शी जो यो पार्ट दे पदी डायरेक्शन के रवान शो यो पार्ट पदी डायरेक्शन के रवान शो नमुंग विच का फरस क्या मुंग दा वेक्टर्स पैरेलली शिफ्ट को यानी दा वेक्टर और दा वेक्टर पैरेलली शिफ्ट को दा वेक्टर मुंगा पैरेलली शिफ्ट को दलता दा वेक्टर मुंगा पैरेलली शिफ्ट को दलता नमुंग वी दा बुलेट कदे मुंगा रिजल्टेंट रा को दा बराशी द दो रिजल्टेंट न मतलब दारी द बुलेट चिकम मोमेंटम दे अगवस हम द बराबर दे द एम वी बराबर दे यानी मतलब वो जमुंग सर द बुलेट मोमेंटम मख हम एम वी वस हम एम वी दे मोमेंटम न क्रिएट शो ना डिस्ट्रॉय शो दा शान मुंग वी चिका फरस कदा जमुंग सर चिकम दे यो दासे यो गन दे और गन के चिकम ने जमुंग सर परस का यो बुलेट प्रूफ थे चिकल बुलेट प्रूफ थे जमुंग आफ्टर बिफोर फायरिंग चिकम ने चुनके चिकल जमुंग सर फायर कर दे शवे ने दे बुलेट वेलोसिटी द बराबर द जीरो बराबर द गन वेलोसिटी हम द बराबर द जीरो बराबर द दे वजह जमुंग सर मोमेंटम ऑफ गनम द जीरो बराबर दे मोमेंटम ऑफ बुलेट हम द जीरो बराबर दे द द्वाड़ मोमेंटम्स चिकम ने बराबर द जीरो जमुंग दिस लिकड़ी शु ची पी जी मोमेंटम ऑफ द गन प्लस मोमेंटम ऑफ द बुलेट तार बराबर दे द जीरो बराबर दे मुंग कदा पी बी अगर साइड तवाड़ू जो बराशंग सर पी जी इज इक्वल टू माइनस पी बी यानी मतलब दारी द गन मोमेंटम और द बुलेट मोमेंटम सरी बराबर दी टोटल चेंज इन मोमेंटम दस बराबर दे टोटल मोमेंटम दस बराबर दे चेंज इन मोमेंटम द जीरो और या मुंगदिसम बिली शो मोमेंटम ऑफ गन बराबर दे मोमेंटम ऑफ बुलेट वो चिकल द बुलेट फायर कर ले शो और दारा वन शो पर वेलोसिटी वी बी सरा और द बुलेट मास सरे स्मॉल एम दे दा शांत कि दा गन चिकम ने दा पश्चात डायरेक्शन के सवशी रिकॉइल शी द गन मास ते कैपिटल एम और द गन वेलोसिटी द वी जी जो मुंग वी चे कमुंग ब्यादी त कंजर्वेशन मोमेंटम अप्लाई को जमुंग सर द गन मोमेंटम दे एम वी जी
او دا شانت کې زموږ سره د بولټ چې کوم مومنټم دی هغه ام وی بی دی او اوس هم زموږ سره ټوټل مومنټم د څه برابر دی د 0 برابر دی. دا غي وجه دا ده چې بولټ چې کوم دا په مومنټم روان دی ام وی بی سره په دې ډایرکشن کې او دا شانت کې ګن روان دی په دې ډایرکشن کې په مومنټم ام وی جی سره چونکې دواړه په اپوزیټ ډایرکشن کې روان دي نو دواړه د مومنټم دواړه چې کوم دی د یو بل د مومنټم افیکټ کینسلینګ یعنی دلته کې کده ګن د بولټ ماس کم دی ویلاسټي سیوا ده او دلته کې کده ګن ویلاسټي کم ده ماس سیوا ده نو دواړه مومنټم د یو بل برابر دي. جو موږ دا سی ویل شو چې ټوټل مومنټم از ایکوال ټو 0 نو موږ دا سه هم ویل شو چې ام وی جی از ایکوال ټو دا براشه موږ سره ماینس ام وی بی وس کا فرض کړه دی اکویشن نه تاسو ویلاسټي اف بولټ معلوموي جو بور سایډ موږ په سمال ام باندې ډیوایډ کړو دا به ختم شي ویلاسټي اف بولټ برابر شو موږ سره د ام وی جی ډیوایډډ بای سمال ام دلته سره نیگیټیو ساين راغی او سیمیلر دي نو تاسو ویلاسټي اف دی ګن معلومول شي دا کیپیټل ام به موږ بور سایډ ته سو کو ډیوایډ کو دا کیپیټل ام سره ختم شو وی جی برابر شو موږ سره د ماینس ام وی بی ډیوایډډ بای کیپیټل ام جو دا شانت کې مونږه دا ګن ته هم اپلای کولی شو دا شانت کې دا مونږه دی بولټس ته هم اپلای کولی شو راکټس ته اپلای کولی شو او دا شانت کې زموږ سره کفرس کې مونږ وی چې لټ سپو دا زموږ سره بارودي مواد پراته دي مطلب زموږ سره سره بم پروت دی او مونږ وی چې د بم انیشل ویلاسټي د څه برابر ده د 0 برابر ده نو مطلب انیشل مومنټم هم د څه برابر دی د 0 برابر دی. اوس مونږ وی چې کفرس کې دا ایکسپلوډ شي دا دماغو کې نو دو چې کوم نه یو پارټیکل پرس کا په دې ډایرکشن کې روان شو یو پارټیکل په دې ډایرکشن کې روان شو یو پارټیکل په دې ډایرکشن کې یو په دې ډایرکشن کې نو ټول پارټیکلز چونکې یو بل ته په اپوزیټ ډایرکشن کې موشن کې نو دوی ټول د یو بل د مومنټم افیکټ کینسلې جو موږ ویل شو چې فائنل مومنټم هم د څه برابر شو د 0 برابر شو نو چونکې د ایکسپلوژن نه مخکې مومنټم چې د 0 برابر د ایکسپلوژن نه پس هم زموږ سره ټوټل مومنټم د 0 برابر دی نو موږ ویل شو چې انیشل مومنټم د فائنل مومنټم سره برابر دی نو موږ ویل شو مومنټم نه کریټ شو نه ډیسټرای شو نو دا زموږ سره کنزرویشن مومنټم چې دا مونږه په مختلفو کیسونو کې مختلفو سیزونو ته سو کو اپلای کو اوس راځو مونږه په دې باندې یو سو آسان نومریکلز حل کو او ګور چې په دې باندې کم قسم کوېسچن راځي. تاسو یک کوېسچن پہلے نمبر کوېسچن ہے پہلے نمبر کوېسچن دا چې a constant force F is applied on a body of mass M for time interval t. Because of this force the velocity of the body changes from vi to vf, then the change in momentum during the interval delta t will be. نو که تاسو غره پدې کې دا ډیلټا پی ډیوایډډ بای ډیلټا ټی اپشن ټیک ته دا ما لري تاسو ته پروف کو چې زموږ سره چې کوم دینو اف د څه برابرۍ اف زموږ سره برابرۍ د ډیلټا پی ډیوایډډ بای ډیلټا ټی دا زموږ سره راغی کریکټ اپشن اف از ایکوال ټو ډیلټا پی ډیوایډډ بای ډیلټا ټی. دا شانته کې زموږ سره بل کوېسچن دی وی چې in order to change the momentum of an object there must be. نو دا هو که تاسو وګورئ زموږ سره پرې کې هم دا اپشن ټیک دی ا فورس اپلایډ ځکه چې موږ ولیکل چې که فرض کا د یو باډي مومنټم چینج کیږي نو د دې لپاره به څه ضروري وي فورس به ضروري وي که د یو باډي مومنټم چینج کیږي د لپاره به څه ضروري وي فورس به ضروري وي نو موږ د دې لپاره هم دا فورس اپلایډ کریکټ اپشن شو. دا شانته کې زموږ سره بل کوېسچن دی وی چې a 2 Newton force act on a mass. If the momentum of the mass changes by 120 kg meter per second, then the force act on a time act for a time of. نو موږ وی چې که فرض کا فورس را کړی دی 2 نیوټن فورس موږ را کړی دی څومره نیوټن 2 نیوټن او مومنټم را کړی دی 120 کیلوګرام میټر پر سیکنډ 120 کیلوګرام میټر پر سیکنډ. نو موږ ته وی چې تاسو ټایم معلوم کړئ نو موږ په اسانه باندې ویلی شو چې اف برابر دی زموږ سره د پی ډیوایډډ بای ټي یعنی مومنټم ډیوایډډ بای ټایم چې ټایم معلومو دا بدل تر راوړو جو ټي از ایکوال ټو دا برابر موږ سره پی ډیوایډډ بای اف راشي جو دا دی راوړو موږ سره ټي از ایکوال ټو مومنټم را کړی 120 او فورس را کړی دی 2 نو 2 کم 2 2 چکه 12 0 جو دا راغی زموږ سره t is equal to 60 seconds. نو که تاسو ګورئ په دې کې زموږ سره کریکټ اپشن راغی زموږ سره 60 seconds راغی. دا شانته کې موږ وی چې که فرض کې موږ یو بل نومریکل لا کړی دی دا الریډي ما حل کړی دی په تیر ویډیو کې او دا شانته کې موږ له فرض کې یو بل نومریکل لا کړی دی وی چې یو بل نومریکل دی وی چې the motion of the rockets in space according to the law of conservation of. نو ما تاسو ته لړی وي په لیکچر په دوران کې چې
دا मतलब वो را कट्स چې کوم دی تک سه اپلای کیږي لا اف کنزرویشن اف مومنټم وته اپلای کیږي دا شانت کې زموږ سره یو بل کوېسچن دی وای چې نیوټن سیکنډ لا اف موشن اسټابلیشډ ریلیشن بټوین نو په دې کې زموږ سره کریکټ آپشن راځي فورس اینڈ ایکسلریشن هغه ما د لیکچر په دوران کې ایکسپلین کو دا شانت کې زموږ سره بل کوېسچن دی وای چې د چینج ان مومنټم اف دی باډي از ایکوال ټو نو چینج ان مومنټم چې دی یاد ساتئ چې دا زموږ سره د فورس برابر نه بلکې چینج ان مومنټم د څه برابري د امپلس برابري دا یاد ساتئ چې زموږ سره ریټ اف چینج ان مومنټم ته څه ویلی شي ریټ اف چینج ان مومنټم ته فورس ویلی شي صرف چینج ان مومنټم ته امپلس ویلی شي دا یاد ساتئ چې چینج ان مومنټم ته څه وایي امپلس وته وایي نو چې دا بیا تاسو ته پته وي چې چینج ان مومنټم د څه برابر دی د امپلس برابر دی دا شانته کې موږ راځو یو بل کوېسچن دی په دې باندې وایي چې که فرض کړه زموږ سره وایي چې which is a statement of the principle of conservation of momentum وایي چې زموږ سره conservation of momentum چې کوم دی د دو سټیټمنټ څنګه دی نو د سټیټمنټ زموږ سره دلته کې ورکړی دی داسې دی چې نمبر 1 مومنټم از دی پروډکټ اف ماس اینڈ ویلاسټي دویم نمبر ورکړی دی مومنټم از کنزروډ اونلی ان الاستیک کولیجن مومنټم از کنزروډ بای آل باډیز ان ا کولیجن او مومنټم از کنزروډ پرووایډډ نو ایکسټرنل فورس ایکټ آن اٹ نو ما ولیکل تاسو ته مخکې الریډي په لیکچر کې ما ایکسپلین کړل چې کله زموږ سره ایکسټرنل فورس ته 0 برابري نو مومنټم باندې کریټ کیږي نه ډسټرای کیږي مطلب انیشل مومنټم د فائنل برابري نو دا زموږ سره یو څو کوېسچن وي په مومنټم باندې او دا شانت کې په نیوټن لاز باندې د زموږ سره یو کوېسچن بل ورکړی دی چې ا ماس ایکسلریټس یونیفارملی وین د ریزلټنټ فورس ایکټ آن اٹ از نو وی چې فرض کړه یو ماس دا ایکسلریټ کیږي یونیفارملی ریزلټنټ فورس په باندې څه برابري نو چې کله یو ماس ایکسلریټ کیږي یونیفارملی نو په د باندې وی فورس 0 دی کانسټنټ دی بٹ ناٹ 0 انکریز یونیفارملی with respect to time او is proportion to displacement نو په دې کې کریکټ آپشن راځي بی یعنی فورس چې کوم دا کانسټنټ دی لیکن 0 نه دی نو په دې کې کریکټ آپشن دی دا چې فورس به کانسټنټ 0 بنئ دا شانت کې یو بل نومریکل دی چې نیوټن سیکنډ از د یونټ اف نو ما الریډي د لیکچر په دوران کې ایکسپلین کو په دې کې کریکټ آپشن دی ډی لینیر مومنټم د لینیر مومنټم یونټ سره نیوټن سیکنډ دی جو دا زموږ سره دا شانت کې اوسو نومریکل وي په نیوټن لاز اینڈ کنزرویشن اف مومنټم باندې هوپ چې تاسو به ویډیو خوښ شوي که فرض کړه ویډیو خوښ شوي لایک کړئ شیر کړئ چینل سبسکرایب کړئ تھینک یو